خو بالکل څنګه داس لا بار دي تاو غوري دي تاو غوري تاو غور دا هو تبا کول چیردا مس و دې سړی دا زر کو شابا السلام علیکم ملګرو می ستم چټول په ټیک ټاک کې ملګرو بیا د نیو ویلا سره رالی وا راځي چې نن ویلا سٹارټ ملګرو زه ټیټم کې کور ته رالم او لګا وړو ته پاتې دا غي ډټ کوم تاسو چرته دې ما غپ پلګو ملګرو زه په کلی کې اعلان شو په مبارک اور لګیدل کنه مونږ روان یو تاسو ته خای چې اور په سره لګیدل او څنګه لګیدل کنه راځي زه خو تا دا ما ور راځي دین راځي شي ویني دین وی چې زما اور نه ما څنګه اور لګیدل او اسماعیل لو جګه تي ساري کو بس بیا زو اسماعیل لو ته بس روان یو کنه اسماعیل ته اعلان ورینو میدان و اور جو خیر گرمی وزه وتنه اور وتم نه پدی وجا نا خیر لاړ به شوده ودم نه حق ته کنه میزبانان لاړ شي جنہ کی نه دی یادی کنه خیر خبر دی ټیک تا بل پیر چې ویلو زړه ای دغه نه پاسې خیر گرمی زیات ونه پکینه میډه نه کیږي ار پهن په مبارک ور لګی ما خلګی یار شدا نا خلق لګی شي شي صاحب ما خیر لو پیر زل ودی اوس پدی پتا ولګی خو گرمی څنګه رس پدی ولګی زه ګورو کنه تر نه چې مبارک ته کله راځه نو وای به کنه چې السلام علیکم یا اهل القبور ملګرو دا تاسو کتی شي دا زموږ د وسله بار دی تاسو دې ته وګورئ بالکل زموږ د وسله بار دی او مونږ سب یو دا اسماعیل دی سره او هغه ملګری دی سره نورې څوک نشته ویلان شوي د اوس پورې څوکرانه ده دا خو بالکل زموږ د وسله بار دی ته وګورئ دې ته وګورئ دا ګور دا هو تبا کول چیر دا مس و دې سړی دا زر کو شابه تاسو کتلې شي ورسنه سمور شو او دادی کسان ته کیا دیا اور سر کا دڑا ہے شکار بھی نہیں کہتا ناری وہی دیوار تو واسنگ دیوالا میں والا دیکھ رہا والا ملګرو بس تا مقبره لرالو غور بس په چلول مړ کو سپا لخت او سپو بو بس په چلول مړ کو او الله به هی ګډوډ وسه ګرمي او سور لګی دنونو بس کور ته راځو ځان به پریش کړو دا دې اوس موږ وکړو که نه دا دې اوس راځو وه تا سره ګپ شپ لګو چېرته ځای یم سیره ته ویدیا سه وروسته راشه پهله راغلو بس دې ټایم کې څاروي نه ورته کې بیا وروسته راشې که نه بیا به وروسته راشو راځه ها وایه څنګه زما ویډیوګانې کتلې دي کمې کمې ته ماته ووایه وایه که نه چیلې والا بله خوخی کی دی گوری ها نم گڑو گانی خوخی دی ها ها او تا تا کم ویڈیو کتنی ما کا دغه کارون والا ها ا کرول چ دی راختی ها کا یوا ها او خاصی وی دی دا ها صحیح دی دی رمان نا ما زه صحیح لچ سکار بیا گنه ور دینا ما خ ما خ دا و چې ما سره کوم ماشوم ولاړم غدل ته پیول راغل یو غا سروي ویلانه ور دیږي نو بیا روس تر شي دا و چې ما سره کوم ماشوم ولاړو کنه د بغیر موبایل د شوازو نه کول ویتا ویډوګان ولنی ما ستا ویډوګان کته دي دي چې کله به ته موبایل ونیو نو بیا ته غږ نه شو راخته کنه دي اسا ها بهګش پیسې نه ما خبره تا کومه د موبایل غشته کنه کامران خو غشته او تنګ غشته ما غشته غزای ټیم کې زه خراب هم کنه ځکه همته زه پیکج نه نه خبره داسې نه اوس خی کنه تایرا داسې کار وکړه زبالې خوشم کنه وې سره یار وای کار وکړو چې دا پروګرام د دې باندې په شریکو کې نو خرچه او بیا کم راځي زما پیسې ته ورکې یال نه صحیح وې ما هغه کو زما پیسې ته ورکې څنګه زما پیسې ته ورکې موبایل تا غشې موبایل هو کنه نه زاړو موبایل اخلم منه په 5000 روپیا موبایل لګاتې وستې پروګرام ما په 5000 روپیا لګستې ان شاء الله چې کله وزدنو کوم ان شاء الله پروگرام پر باندې کوم نه بیا سره کوم دا پروگرام بس بیا دن کیږي زه چې کله 13 پرو میکس وایم بیا بس اوره کا خبره اوره ته اوس پروگرام کی بس کامران نه کی بیا زن کوم ولي کور اول تا مو پیدا کته کنه اول ما غست دی ما سره پیسې نه چې مال پیسې راشي بس پروگرام وکم بس پیسې راشي نو پروگرام وګ نو روان دا کې پروگرام کې سینا دن پیسې ته ورته دن نه دن څنګه شو ما سره پکې بچي چې دا ډایرکم دې چیزو سجېلا سجېلا ها زه نه کا تیار نه سبا سره کامران مې سبا تاسو سجې ته تیار شو نو کو شي سجې ته تیار دې سجې سو سجې به خرو دوه درې سو به خرو کوم دوه به خرو یو به تر علي بازار علي ما ها زه نه مړ نه کوم ټول چې و سجې به سو
نن سبا په بار کې غریبې دا د دې به خونه باسه غریبې دا زلک ځان تا ګورې لخ پل دا تا ګورې چې غریبې تا په 5000 روپے مو پهلو نه واغاستو دا خو دا غریب تا ګور وې غریبې دا 5000 روپے دا دا غریب خلکو کار به خیر دې کامران دوه چې 5000 روپے واسي دا 100 روپے 1100 روپے پکې سخکاري نه خبرې بالکل دا پکې سره سبا تو مری سبا زوم منه منو پروګرام وو خیر دې سره ټایم پروګرام یار زبا کور کې وو ورا دا آیفون 8 اگست کې کنه او تر خپل لا کا زما به دې اٹ چل دي ترا کنه د دې دوه قیمت خو یو دی کنه بس زما د دې څو دا پینت ها زما دې 4000 روپے سي دا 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 یو دی دا دا پینت شته دا لکسي واري دا آیفون دی کنه اپل دی او دې دې به ان شاء الله پروگرام باقی هغه باندې تر خای وي سجل او سپیشل سجل به جو دا ولا ام پروگرام خبر او بیا کوه دا کی زو کنه ټوله وتا خبردار ملګرو بس دادم دنن ور دیولا کوه او ډیر خوشاله خبر دار چې ګرنټر به چې کیشن کوونه راځي چې ګرنټر او احمد لای به هټ پروگرام کیا اوبن ته بیا هم ان شاء الله ام دبر الله کا پورته ځان یا ساته چې ویډ چا په دې ویډ لایک کې کین سبسکرایب کې او دبر الله کا پورته ځان یا ساته الله پامه